بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانه او رحم کون کې دی. يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. اے هغه کسانو چې ایمان راوړې دي د حدونو پوره پابندي کوي ستاسو دپاره د سارو د قسمه ټول سریدونکي ځناور حلال کړی شو ما سیوا د هغې نه چې وړاندې به تاسو ته وښودلی شي لیکن د احرام په حالت کې ښکار د ځان دپاره حلال مه ګڼئ بېشکه چې الله څه غواړي د هغې حکم کوي. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د خدا پرستۍ د نخو بې حرمتي مه کوئ په حرامو میاشتو کې یوه هم حلاله مه ګڼئ د قربانۍ په سارو باندې حمله مه کوئ او مو په هغه سارو حمله کوئ چې په غاړه کې د نظر پټۍ د نخې په طور پرتې وي او مده هغه خلکو سره چیر کوي چې هغه د خپل رب د فضل او د هغه د رضا په تلاش کې محترم کور کعبه ته روان وي. چې کله د احرام حالت ختم شي نو بیا تاسو ښکار کولی شئ وګورئ یوې ډلې چې ستاسو دپاره د مسجد حرام لاره بنده کړې ده نو په دې تاسو لا دومره غصه نه درځي چې تاسو هم د هغوی په مقابله کې ناروا زیاتې شروع کړئ. نه چې کم کارونه د نیکۍ او د خدای نه د یری دي په هغې کې د ټولو سره امداد کوی او کم کارونه چې د ګناه او د زیاتی دي په هغې کې د هیچا امداد مه کوی د الله نه ویریږئ د هغه سزا ډېره سخته ده. حرمت علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل لغیر الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. پتاسو باندې حرام کړې شو مردار ساروې وینا د خنزیر غوخه هغه زناور چې د الله نه بغیر د بل چا په نوم حلال کړې شوی وي
او هاغه زناور چې د مرای د خفکې دو په وجا یا د وحالو په وجا یا د اوچ زینا درغختو په وجا یا د ډغری خړلو په وجا مرشوي وي او یا یو درنده مات کړی وي بغیر دا غینا چې کم تاسو ژوندې عمومی او زیبای کړی او هاغه زناور چې په دربار باندې زیبا کړی شوی وي دا رنگی دا هم ستاسو دپاره جایز ندی چې د فالونو په ذریعه خپل قسمتونه معلوم کړی دا ټول کارونه فسق دی نن کافران ستاسو د دین د طرف نه ښه پوره نا امید شوي دي نو د هغوی نه مه یریږئ بلکې زما نه یریږئ نن ما ستاسو دین ستاسو دپاره مکمل کړی دی او خپل نعمت مې په تاسو تمام کړی دی او ستاسو دپاره مې اسلام ستاسو د دین په حیثیت سره قبول کړی دی نو په دې وجه د حلالو او د حرامو کمی پابندیانې چې په تاسو لګولې شوي دي د هغې پابند اوسئ البته چې څوک د لوږې د لاسه مجبور شي او په زړه کې ګناه طرف ته څه میلان نه وي او د دغې سیزونو نه څه اخري نو بې شکه الله معاف کوونکې او رحم کوونکې دی يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب خلق تپوس کوي چې د دوی د پاره سس زونه حلال کړی شوی دی ورته وایا چې ستاسو د پاره ټول پاک سزونه حلال کړی شوی دی او کم خکاری زناور چې تاسو عادت کړی وي چې تاسو ورلا د هغه علم په وجه کم چې الله تاسو له درکړی دی د ښکار تعلیم ورکوئ هغوی چې کم زناور ستاسو دپاره ونیسي هغه هم تاسو خوړی شئ البته په هغې باندې د الله نوم اخلی او د الله د قانون ماتولو نه یره کوئ په حساب اخیستلو کې د الله وخت نه لګي اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين نن ستاسو دپارا ټول پاک سيزونا حلال کړی شوی دی د اهلی کتاب و خوراک ستاسو دپارا حلال دی او ستاسو خوراک داغوی دپارا او محفوظ خزی هم ستاسو دپارا حلال دی خواکو هغا د مؤمنانو نوی او که د هغې قومونو نوی چې ستاسو نه مخکې هغوی ته کتاب ورکړی شوی و خو په دې شرط چې تاسو هغوی ته خپل مهرونه ورکړئ او د نکاح په قیله کې د هغوی محافظان جوړ شئ نه چې آزاد خپل شهوت پوره کوئ یا پټ پنا یارانې کوئ او چا چې د ایمان په لاره باندې د تللو نه انکار وکړو نو د هغو ټول عملونه به ضایع شي او هغه به په آخرت کې تاواني وي يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من
الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون اے هغه خلکو چې ایمان مرا وړې دي کله چې تاسو د مانځ د پاره پاسای نو پکار دي چې تاسو خپل مخونه او د سنگلو پورې خپل لاسونه اووینځي پسرونو باندې لاس راکاږي او خپې د پړکو پورې اووینځي او که د جنابت په حالات کې آئے نو په لمبلو سره پاکی حاصل کړئ او که بیماران یې یا په سفر کې آئے یا په تاسو کې څوک د بولو نه راغی یا تاسو د ښځو سره کوروالی وکړئ او اوبه درته میلاو نه شي نو د پاکې خاورې نه کار واخلئ بس په هغې لاسونه ووهئ او په خپلو مخونو او لاسونو باندې راکاږئ الله په تاسو باندې ژوند تنګول نه غواړي خو هغه غواړي چې تاسو پاک کړي او خپل نعمت پتا سو باندې تمام کړي شاید چې تاسو شکر گزاره جوړ شئ واذكروا نعمت الله علیکم ومیثاقه الذی واثقکم به اذ قلتم سمعنا واطعنا واتقوا الله ان الله علیم بذات الصدور الله چې تاسو له کوم نعمت درکړې دی د هغې خیال ساتی او کومه پخه وعده چې هغه ستاسو نه اخیستلې ده هغه مه هیروئ یعنی ستاسو دا خبره چې مونږ واورېدو او اطاعت مو قبول کړو د الله نه ویریږئ الله د زړونو په رازونو هم پوهیږي يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون اے هغه خلک چې ایمان مرا وړې دي الله لرا په حق باندې محکم ولاړ او د انصاف گواهی کوونکی جوړ شئ د یوې ډلې دشمنی دي تاسو دې حد ته ونرسوي چې تاسو د انصاف د حد نه واوړئ انصاف کوئ دا د الله نه د یریدو دپاره زیاته مناسبه او نږدې ذریعه ده په هر کار کې د الله نه یره کوئ بېشکه څه چې تاسو کوئ الله دا هغې نه ښه خبر دی وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم کم خلق چې ایمان راوړي او نیک عمل وکړي الله دا غوی سره وعده کړی دا چې دا غوی خطاګانې به معاف کوي او هغوی لبا لوی بدل ورکوي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم پاتې شو هغه خلق چې کفر وکړي او د الله آیاتونه دروغ وګڼي نو هغوی دوزخ والدی او دوزخ تبزی یا ایوها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم اذ هم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیهم فکف ایدیهم عنکم واتقوا الله
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اے هغه خلکو چې ایمان راوړی دی، د الله هغه احسان را یاد کړئ چې هغه اوس پتا سو کړی دی. سو وخت چې یوې ډلې پتا سو باندې د حمله کولو اراده کړی وا، خو الله تعالی دا غوی لاسونه پتا سو باندې د حمله کولو نه منع کړل. په هر کار کې د الله نه یره کوئ. ایمان والو له پکار دی چې خاص په الله باندې بروسه کړی. ولقد اخذ الله میثاق بنی إسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. الله د بني اسرائيل نا پخوا دا غستلی وا او پاغوی کی دولس مشران مقرر کړي وو او ورته ویلی وو چې زستاسو سره يم کو تاسو منز قائم ساتلو او زکات مو ورکړو او زما رسولان مو اومنل او داغوی مدد مو وکړو او خپل الله لمو قرض حسنه ورکړو، نو یقین لرئ چې زه به ستاسو ګناهونه ستاسو نه لرې کړم او تاسو به داسې باغونو ته داخل کړم چې لاندې به ترې ولې بهیږي. خو د دې نه وروستو چې چا په تاسو کې د کفر لار اختیار کړه، نو په حقیقت کې هغه نیغه لاره ورکه کړه. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بیا دا د هغوی د خپلې وعدې د ماتولو وجوه چې مونږه هغوی د خپل رحمت نه لرې کړل او زړونه مو ورله سخت کړل، اوس د هغوی دا حال دی چې د الفاظو په بدلولو سره خبره د یو ځای نه بل ځای ته وړي او کم تعلیم چې ورکړی شوی وو دا هغې ډېره حصه ترهره شوې ده او همیشه به تا ته د دوی د یو خیانت پته لګي. په هغوی کې ډېر کم خلک د دې عیب نه بچ دي، نو هر کله چې دوی دې حال ته رسېدلی دي نو اوس چې دوی څه شرارتونه کوي نو داغې د دوی نه څه ګیله نشته، نو په دې وجه دوی معاف کوه او د دې په حرکتونو باندې څه غرض مه لره. الله هغه خلق خوښوي څوک چې د احسان کارونه کوي. ومن الذین قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. دغشان مون د هغه خلکو نه هم په خوا دا غستلی وا چې هغه ویلی وو چې مونږه نصارا یو، خو هغه ته هم چې کم سبق وریاد کړی شوی وو دا هغه ډېر حصہ هغه هیر کړه. اخر دا چې مونږه د قیامت پوری دا هغه په منځ کې د دشمنی او د بغض او د کینې تخم وکړلو او ضرور یو وخت براشی چې الله با دوی ته هغه هر څه وخی کم چې دوی په دنیا کې کوي. یا اهل
مِنَ الْكِتَابِ قَدْ جَاءَكُمْ رَسُولُنَا يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ يَهْدِي بِهِ اللَّهُ مَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَهُ سُبُلَ السَّلَامِ يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم اے اهل كتابو زمونگا رسول تاسو تدرغل دے چې د کتاب الهی ډېر هغه خبرې چې تاسو تخکار کوي کمی چې با تاسو پټولې او ډېر خبرې دتا معاف کوي هم تاسو ته د الله د طرف نه رڼا راغلی دا او یو داسې حق خودونکو کتاب راغلی دی چې داغه په ذریعہ الله هغه خلکو ته چې د الله د رضا طلبګار دي د سلامتیا لارې خي او په خپل حکم سره هغه د تیارو نه رڼا ته راوباسي او نیغ لار ورته خي لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير یقیناً چی هاغ خلق کفر کرو چی وائی چی اللہ هم دغا مسیح زوی دا مریم دے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا چی کو اللہ اغاڑی چی مسیح زوی د مریم او داغو مور او د ځمکې ټول مخلوق هلاک کړي نو د چا طاقت شته چې هغه د دې ارادې نه منع کړي شي الله خو د ځمکې او د اسمانونو او د هغه ټولو سیزونو مالک دی کوم چې د ځمکې او د اسمانونو په منځ کې دي چې څه غواړي هغه پیدا کوي او الله په هر سیز باندې قدرت لرونکی دی وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يهوديان او عيسايان واي چه مونگا دا الله زامن يو او داغو خواگو دوستان يو داغوين تا پوسو کرا نو بیا ولی هغه ستاسو په ګناهونو باندې تاسو له سزا درکوي په حقیقت کې تاسو هم هغه سي انسانان یې لکه څنګه چې نور انسانان الله پیدا کړی دي هغه چې سو غواړي هغه معاف کوي او چې سو غواړي هغه له سزا ورکوي زمکه او اسمانونه او د دې دوانو په منځ کې هر سید الله ملکیت دی او خاص هم هغه ته ورتلل دي يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير
اے اہل کتابو زمونږ دا رسول تاسو ته په داسې وخت کې راغلی دی او د دین واضح تعلیم تاسو ته خی چې د پیغمبرانو د راتلو سلسله د ډېرې مودې راسې بنده وه چې بیا چری تاسو دا ونه وایئ چې مونږ ته څوک زیرې ورکوونکې او یرونکې نه دی راغلی. نو ګورئ اوس هغه زیرې ورکوونکې او یرونکې تاسو ته راغی او الله په هر سیز باندې قادر دی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. یاد کړئ کله چې موسی علیہ السلام خپل قوم ته ویلو چې اے زما د قوم خلکو د الله د هغه نعمت خیال کوئ چې هغه تاسو له درکړې وو. هغه په تاسو کې پیغمبران پیدا کړل، تاسو یې بادشاهان کړی او تاسو له هغه سي درکړل چې په دنیا کې چاله نو ورکړي. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. اي زما دا قوم رونو هاغي پاکز مكتا ورننو زي كما چي الله ستاسو دا پارا لکلی دا پشاكي گئي ما گنينو ناکاما او نامراد ابو اپش. قالوا يا موسى ان فيها قوما جبارين واننا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإنا داخلون. هغوی جواب ورکړو، اے موسی هلتا خو ډیر زورور خلق اوسیگی، مونگ هلتا تر هغه نزو تر سوچی داغ زین آغوی وطلی نوی، هون کچری آغوی اوطل نو مونگ ببیا پر داخل دو تا تیار یو. قال رجلان من الذین يخافون انعم الله علیهم ادخلوا علیهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. په دغه یریدونکو خلکو کې دوه کسان داسې هم وو چې الله پې خپل نعمت کړی وو. هغوی وویل چې د دې جبارانو په مقابله کې د خار په دروازه دننه ورننوځئ، کله چې تاسو دننه ورسېدی نو هم تاسو به غالب یئ، فالله برسل رئي كتاس مؤمنان يئي. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. لكن هغوي بياهم داويل چه اي موسى منخو هلتا هس کله نزو تر سوچ هغوی هلته موجود وی، بس تو او ستارب دوان لاړ شي او جنگ وکړي، مونږ دلته ناست یو. قال رب انی لا املك الا نفسی واخی فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. پدې باندې موسی علیہ السلام وویل، اے زما ربا زما په اختیار کې هیڅوک نشته، خو یا زما خپل ځان دی او یا زما رور، نو بس مونږ د دې نافرمان خلکو نه جدا کړه. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. الله جواب ورکړو، خدنو دغه ملک د سلویختو کالو پوری په دی باندې حرام دی، دوی به په ځمکه کې سرګردانه ګرځي. د دې نافرمانه خلکو په حالت باندې
ترس بالکل مکوا. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. أو دويتا دا آدم علیہ السلام دا دوو زامن قصهم ٹک ٹک واوروا. کله چې هغوی دوانو قربانی وکړه نو د یو قربانی قبول کړې شو او د بل هغه قبول نه کړې شو. هغه ورته وویل زه به تا مړ کړم. بل ورله جواب ورکړو الله خاص هم د متقیانو نظرانې قبلوي. لئن بسطت الي يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي اليك لاقتلك إني أخاف الله رب العالمين. کتاب پما باندې د وجلو د پاره لاس پورته کړل نزب پتا باندې د وجلو د پاره لاس نه پورته کوم زد الله رب العالمين نه یریګم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. زغوارم چیت زما او خپل گنا پخپل سرواخلے او دوزخی شے د ظالمانو د ظلم هم دا صحیح بدل دا. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. آخر دا چې خپل نفس دت د خپل رور وجل آسان کړل او هغه مر کړو او په هغه خلکو کې شامل شو چې هغوی نقصانیان دي. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. بیا الله یو کارغرا ولیگو چزمکه کنستلی شورو کړل د پاره د دې چې د ته اوخی چې د خپل رور مړ جوسا څنګه پټکړي. چې هغه ولیدو نو وی ویل هاي افسوس دې مالا چې د دې کارغو پشان هم نشوم چې د خپل رور د مړ جوسې د پټولو بندوبست مې کړی وي. د دې نورستو هغه پخپل کړو باندې ډیر پیمانه شو. من اجل ذالک کتبنا علی بنی اسرائیل انه من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. پدې وجہ مونږ په بنی اسرائیل باندې دا حکم لیکلې وو چې چا یو انسان د وینې د بدلې نه علاوه یا پزمکه کې د فساد خورولو نه علاوه په بل څه وجه سره وژلو نو هغه لکه چې ټول انسانان وژل او چا چې بل ته ژوند وبخو نو هغه لکه چې ټولو انسانانو ته ژوند وبخو. خدا هغوی حال دا دی چې زمونږ رسولانو هغوی ته صفا صفا حکمونه راوړل او بیا هم په هغوی کې ډېر خلک په ځمکه کې زیاتی کوونکي دي. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي
في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم كم خلق چی دا اللہ او داغ دا رسول سرا جنگ کوی او پزمک کی دا فساد را پورتا کولو دا پارا منڈی ترڑی وحی نو داغوی سزا دادا چی قتل کری دیشی یا دی پسولی کری شی یا دی داغوی لاسونا او خپے مخالفی پری کری شی یا دی آغوی دا وطن نا او شڑلی شی دا ذلت او رسوائی خو داغوی دا پارا پا دنیا کی دا او پا آخرت کی ورلا دا دین لوی سزا دا خو کم خلق چی توبه و باسی مخی دا دینا چی تاسو پاغوی باندی قابو بیامومائی نو تاسو تا دی معلومه وی چی اللہ ماف کونکے او رحم کونکے دے يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون اي خلقو چي ايمانو راوڑے دے دا اللہ نا اویرے گئے او داغ دربار تا دا زان رسول زریعہ اولٹوائے او داغ پلار کی محنت او کوشش اکڑے شاید چتا ستا کامیابی نصیب شی ان الذین کفروا لو ان لهم ما فی الارض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القیامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم خپو هشي چې کم خلق د کفر پلار روان شوی دی کچری داغوی سرا دزمک ټول دولت وی او داغه همرا ور سر نور هم وی او هغوی اوغاړي چې هغه په فدیه کې ورکړي او په دې سرا د قیامت د ورځې د عذاب نه بچي نو بیا به هم هغه فدیه داغوی نه قبول نه کړی شي او هغوی لبه ضرور دردناک سزا ورکولی کیگی یریدون ان یخرجو من النار وما هم بخارجین منها ولهم عذاب مقیم هغوی بغواری چی دا دوزخ دا ورنا بهر او تختی خو بهر با وطلی نشی او هغوی لبه همیشه عذاب ورکولی کیگی والسارق والسارقة فقطعوا ایدیهما جزاء بما کسبا نکالا من الله والله عزیز حکیم او غلق سڑیوی او کو خزوی دا دوارو نا لاسونو پریکڑے دا داغوی دا عمل بدل دا او دا اللہ دا طرفنا عبرتناک سزا دا دا اللہ قدرت پر ٹولو باندی غالب دے او ہغا حکمت والا دے فمن تاب من بعد ظلمه و اصلح فإن اللہ یتوب علیہ ان اللہ غفور رحیم بیا چی سوک دا ظلم کولونا رستو توبہ و باسی او خپل اصلاح وکړي نو د الله د مهربانۍ نظر با بیا پاغ باندې اوشي الله ډیر معاف کونکې او رحم کونکې دے الم تعلم ان الله له ملك السماوات والارض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير آیا تا ته معلومه نه ده چې الله د ځمکې او د اسمانونو د بادشاهۍ مالک دی چې چا له سزا ورکول غواړي هغه له سزا ورکوي او چې څوک معاف کول غواړي هغه معاف کوي هغه د هر څیز اختیار لري يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر
من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا دا پار دی ها کسان دا خفگان سبب نوی سوک چی دا کفر پلار کی دیر تیزی کوی خواہ کو حغوی دا حاغی کسانو نوی چی حسی پا خلوائی چی مونگا ایمان راوڑے دے لیکن زلونو دا غوی ایمان نوی راوڑے یا که دا حاغی کسانو نوی چی یہودیان دی چی دا غوی حال دادے چی دا دروغ دا پارا وگنک دی او دا نورو حاغو خلقو دا پارا پٹ پٹ رازونا آوری چی آغوی ستا خوالا حدو راغلی ندی او دا کتاب اللہ الفاظ دا خپلو مقرر شو صحیح زینونا رستو دا اصلی مانونا اڑوی او خلقو توائی که تاسو تا دا حکم درکلی شو نو وی منائی او کدا نوو نو مائی منائی اللہ چی چاہتا اراده کڑی وی چی آغا پا فتنه کی واچوی نو دا اللہ نا دا خلاص ولو دا پارا تی دا آغا سرا حس نشی کولی دا آغا خلق دی چی اللہ دا آغوی زرون پاکول اونه غختل دا دوی دا پارا پا دنیا کی شرمندگی دا او پا آخرت کی سخت سزا سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين دوی دروغ اوریدون کی دی او حرام مال خوڑون کی دی نو کو دوی تا تا خپل مقدمه راوڑی او حاضر شی نو تا تا اختیار دے که فیصله ورل کوی نو اکڑا گنی نو انکار تری اکڑا که انکار دی تری اکڑو نو دوی تا تا حس نقصان نشی در رسولی او که فیصله ورل کوی نو بیای ٹک ٹک پا انصاف سر کوا زکا چی اللہ انصاف کا ان کی خوخوی وکیف یحکمونک وعندهم التوراة فیها حکم اللہ ثم یتولون من بعد ذالک وما اولئک بالمؤمنین او دوی تا سرنگی منصف جوڑوی دا دوی سرخو تورات موجود دے چی پکی دا اللہ حکم لکھلے شوی دے او بیا دوی دا غینا مخڑوی اصل خبر دادا چی دا خلق آدو ایمان نلے انا انزلنا التوراة فیها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون مونگ تورات نازل کلو چی پاغی کی ہدایت وو او رناوا ٹول پیغمبران چی مسلمانان وو هغوی به د دې کتاب مطابق د دې یهودیانو د معاملو فیصله کولې او دغه شان ربانیانو او احبارو به هم
پدې کتاب فیصله کوله زکه چې هغه د کتاب الله د حفاظت ذمہوار کړی شوی وو او هغه پدې باندې گواهان وو نو اے يهوديانو تاسو د خلکو نه مېریږئ بلکې زمانه وېریږئ او زما آیاتونه په لږ قیمت مخر سوي او کم خلک چې د الله د نازل کړی شوی قانون مطابق فیصله ونکړي نهغوی کافران دی وکتبنا علیهم فیها ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون په تورات کې مونږ په يهوديانو باندې دا حکم لیکلی وو چې د انسان په بدل کې انسان د سترګې په بدل کې سترګا د پوزې په بدل کې پوزا د غوږ په بدل کې غوږ د غاښ په بدل کې غاښ او د ټولو زخمونو دپاره د برابر ہے بدلا دا او بیا چې چا خپل بدلا او بخلا نو دغه بخنه داغه د پاره کفاره دا او کم خلق چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله اونکړي نه غوي ظالمان وقفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم مصدقا لما بین یدیه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين بیا مونگا دا دغ پیغمبران نرستو دا مریم زوی عیسیٰ علیہ السلام راو لے گو پا تورات کی چیس داغو پا وړاندې موجود وو هغه د هغې تصدیق کوونکې وو او مونږه هغو له انجیل ورکړو چې په هغې کې هدایت او رڼا وه او د تورات نه چې څه په هغه وخت کې موجود وو هغه د هغې تصدیق کوونکې وو او د الله نه یره لرونکو خلکو دپاره سراسر هدایت او نصیحت وو وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون زمونگا حکم داو چی دا انجیل منون کی دی دا هاغ قانون مطابق فیصل کوی کم قانون چی اللہ پا انجیل کی نازل کرے دے او کم خلق چی دا اللہ دا نازل کرے شوی قانون مطابق فیصلہ او نکڑی هغوی فاسقان دی وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهِ ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون بیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مونږ تا ته دا کتاب راولے گو چې د حق سره راغلی دی او د الکتاب نه چې څه د دو په وړاندې موجود دی د هغې تصدیق کوونکی دی او د هغې محافظ او ساتونکی دی نو په دې وجہ ته د الله د نازل کړی شوی قانون مطابق د خلکو د معاملو فیصلې کوا او کم حق چې تا
تاته راغلی دی د هغې نه مخ مه اړوه او د دوی د خواهشاتو پیروي مه کوه. موږ په تاسو کې د هر یو دپاره یو شریعت او د عمل یوه لاره مقرر کړه. که چېرې الله غوښتلی نو تاسو ټولې یو امت هم جوړولی شوی، لیکن هغو دا د دې دپاره وکړل چې څو هغو تاسو له درکړي دي چې په هغې کې ستاسو ازمیښت وکړي، نو په نیکو کې د یو بل نه د وړاندې کېدو کوشش وکړئ. آخر ستاسو د ټولو الله ته واپس تلل دي. بیا چې تاسو په څه کې اختلاف کوئ د هغې اصلي حقیقت به درته وښيي. وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. نو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تی دا اللہ دا نازل کلی شوی قانون مطابق دا دی خلقو دا معاملو فیصلے کوا او دا دی پا خواہشاتو پسی مزا. او خیارو سا چی دا خلق تا پا فتنہ کی وانا چوی او دا حاغ ہدایت ندی یو ذرہ وانا روی کم چې الله تا ته نازل کړی دی. بیا که چېرې دوی د دې نه مخ واړوي نو پوه شه چې الله دا اراده کړې ده چې د دوی د ځینو ګناهونو په وجه دوی په مصیبت کې اچوي او دا حقیقت دی چې په دې خلکو کې زیات فاسقان دي. افحکم الجاهلیت یبغون وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. دوی چې د الله د قانون نه مخ اړوي نو آیا بیا د جاهلیت فیصله غواړي؟ حالانکه چې څوک په الله باندې یقین لري داغوی په نیز د الله نه بهتره فیصله کوونکې بل هیڅوک نشته. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي، يهوديان او عيسایان ځان له دوستان ما جوړوي، دوی په خپلو کې د یو بل دوستان دي. او کچري په تاسو کې څوک هغه ځان له دوستان جوړوي نو هغه به هم بیا دا هغه نشمارلې کیږي. دا یقیني ده چې الله ظالمان خلق د خپل رهنمای نه محروم کوي. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. تاسو وینئ چې د کمو خلکو په زړونو کې د منافقت بیماری ده، هغوی هم په هغوی کې د منډو تړلو کوشش کوي. وایي چې مونږه یریږو چې چرته د مصیبت په چکر کې راګیر نشو، خو لرې نه ده چې کله الله تاسو له کامیاب فتح درکړي یا د خپل طرف نه څه بله خبره ظاهره کړي نو دا خلک به په خپل هغه منافقت باندې چې د په زړونو کې پټ ساتلی دی شرمنده وي. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم
حبطت اعمالهم فاصبحوا خاسرين او پهغه وخت کې با مؤمنان وای چې ښا دا هغه خلق دی چې دا باور ورکول د پاره بای د الله په نوم غټ غټ قسمونه خوړل چې مونږه ستاسو سره یو د دې ټول عملونه ابس لاړل او اخر دا چې ناکام او نامراد پاتې شو یا ايها الذين امنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم اے هغه خلکو چې ایمان مورا وړې دې کو پتا سو کې سوګ د خپل دین نه اوړي نو وا دی وړي الله به نور داسې خلک پیدا کړي چې هغوی به د الله خوښوي او الله به د هغوی خوښوي په مؤمنانو به نرم وي او په کافرانو به سخت وي د الله په لار کې به کوشش کوي او د هیڅ یو ملامت کوونکي د ملامتیا نه به نه یریږي دا د الله فضل دی چې چاله خوښه شي هغه لی ورکوي الله د فراخه ذریعو مالک دی او په هر څه عالم دی إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ستاس دوستان خو په حقیقت کې صرف الله او د الله رسول او هغه مؤمنان دي چې منځ قائم وي زکات ورکوي او الله ته ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون او سوکچی الله او داغ رسول او مؤمنان زان لخبل دوستان جول کری نو آغت دی معلوم وی چی دا الله ڈلا غالب پاتی کی دن کی يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي ستاسو نه وړاندې په اهل کتابو کې چې کوم خلکو ستاسو د دین نه د لوبو ټوکو سامان جوړ کړي دي هغوی او نور کافران ځان له دوستان م جوړوي د الله نه ویریږي که تاسو مؤمنان یې وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ کله چې تاسو د مونږ لپاره اذان کوئ نو دوی په هغې پورې ټوکی کوي او د هغې سره لوبې کوي د دې وجه دا ده چې دوی عقل نه لري قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن اکثرکم فاسقون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا اے اہل کتابو ستاسو چی پا کم خبرا زمون سره کینه دا
هغه د دین سیوا بل سیدا چې مونږ په الله باندې او د دین په هغه تعلیم باندې ایمان راوړې دي کم چې مونږ ته نازل شوه دي او زمونږ مخ کې هم نازل شوه وو او په تاسو کې زیات خلک فاسقان دي. قل هل انبئكم بشر من ذلك مثوبه عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القرده والخنازير وعبد الطاغوت اولئك شر مكانا واضل عن سواء السبيل. بیا ورته وایا آیا زدرته د هغه خلکو نخه اوخه چې دا غوی انجام د الله په نزد د فاسقانو د انجام نه هم خراب دی؟ هغه هغه خلک دی چې په هغوی باندې الله لعنت کړی دی، چې په هغوی باندې الله غضب کړی دی، او چې په هغوی کې د چانه شادوګان او خنزیران جوړ کړی دی، او هغوی د تاغوت بندگی کړی ده. دا هغوی درجه نوره هم زیاته خرابه ده، او هغوی د نیغې لارې نه بغلط لار دير لريتلي دي. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. كلا چه دو استاس خال رازي نوائي چه منگا ايمان راواري دي حالاكه كفر دزان سر راواري وو او هم کفر د ځان سره واپس ویولو، او الله تا خمالوم دی هاغه څه چې دوی په زړونو کې پټ ساتي. وترى كثيرا منهم يسارعون في الاثم والعدوان واكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. تو وینې چې په دوی کې زیات خلک د ګناه په کارونو کې او د ظلم زیاتی په کارونو کې منډي تړلې وهي او د حرام مالونه خوري، ډېر خراب حرکتونه دي چې دا دوی کوي. لولا ينهاهم الربانيون والاحبار عن قولهم الاثم واكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. د دوی عالمان او دینی بزرگان دوی ولی د گناه د خبرو کولونا او د حرام خوړلونا نه منه کوي؟ واقعي چې ډېر خراب دی د ژوند هغه سامان چې دوی تیاروي. وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. يهوديان وای چې د الله لاس تړلې شوی دی، تړلې شوی د دوی لاسونه دی، او لعنت دې په دوی باندې د دې بکواس په وجه چې دوی کوي. د الله لاس خو فراخه دی، څنګه چې غواړي هغه سي خرج کوي. حقیقت دا دی چې کم کلام تا تستا د رب د طرف نه نازل شوی دی هغه په دوی کې د ډیرو خلکو دپاره د زیاتې سرکشۍ او باطل پرستۍ سبب جوړ شوی دی، او د دې په سزا کې مونږ د دوی په منځ کې د قیامت پورې دشمنی او بغض اچولی دی. هر کله چې دوی د جنگ ور تیزوي الله هغه سړوي. دوی په ځمکه کې د فساد خورولو کوشش کوي، خو الله فساد خورونکي خلک هرگز نه خوښوي. ولو ان اهل الكتاب امنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات
جنات النعيم کچری د دې سرکشه په زبان دی د اهله کتابو ایمان را وړې وي او د الله نه یره اختیار کړی وي نو مونږ به د دې ګناهونه د دې نه لری کړی وو او د نعمتونو نه دک جنتونو ته بم رسولی وو ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون کاش کو دوی تورات او انجیل او نور هغه کتابونه قائم کړی وې چې دوی ته د خپل رب د طرف نه را لېږل شوی وو نو د دوی د پاره به رزق د برنا را ورې دو او د لاندې نه به را ټوکې دو اگر چې په دوی کې څو خلک په نیغه لار هم دي لیکن د دوی زیات خلک بدعمل دي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا د رب د طرف نه چې پتا باندې سنازل شوی دی هغه خلکو ته ورسوا کدا سې دی اونکړل نو داغه د پیغمبر حق دی ادا نکړو او الله ستا بچ کوونکې دے د خلکو د شر نه یقین لره چې هغه به کافرانو ته ستا په مقابله کې د کامیابۍ لار هیچری و نخی قل یا اهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيم التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين صفا ورته وایا چې اے اهل کتابو هرگز ستاسو هیڅ بنیاد نشته تر څو چې تاسو تورات او انجیل او هغه نور کتابونه قائم نکړی کم چې تاسو ته ستاسو د رب د طرف نه نازل کړی شوی دی کم فرمان چې په تا باندې د خپل رب د طرف نه نازل کړی شوی دی هغه به خامخا دی کې د ډیر خلکو سرکشي او انکار نور هم زیات کړي خود انکار کوونکو خلکو په حال باندې افسوس مکوا ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون یقین لرا چې دلته اجاره داری د هیچا نشته مسلمان وی کو یهودی وی سابی وی او کو عیسائی وی هر چا چې په الله او په ورځ د آخرت باندې ایمان راوړو او نیک عمل وکړو بشکا چې داغه د پاره نه د سیری مقام شته او نه د غم لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل وارسلنا اليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى انفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون موږ د بني اسرائیلو نه پخه وعده واغیستله او هغوی ته مو ډېر رسولان ولېږل خو هر کله چې هغوی ته یو رسول د هغوی د نفس د خواهشاتو نه خلاف سو راوړل نو څوک یې دروغ وګڼل او څوک یې وژل وحسبوا الا تكون فتنه فعموا وصموا ثم
ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون او دا گمانی کلو چه حس فتنبا نرا پیدا کیگی نو پا دی وجہ هغوی اڑاندو او کانشول بیا اللہ هغوی ماف کرل خدا هغوی نه ډیر خلق نور هم اڑاندو او کانی جوڑی دل شورو شو اللہ دا هغوی دا ټول حرکتو نوینی لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار يقناً چهاغي خلق كفر اکلو چاچ اوائل چ اللہ خوهم دغا مسیح زوی د مریم دی او حال دا چې مسیح علیہ السلام ویلی وو چې اے بنی اسرائیلو د الله بندگی کوئ چې زما هم رب دی او ستاسو هم رب دی چا چې د الله سره څوک شریک کړل په هغوی باندې الله جنت حرام کړو او دا غزه ور د جهنم دی او د داسې ظالمانو هیڅوک مددگار نشته لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم یقیناً چی هاگی خلکو کفر اکلو چی دای اویل چی اللہ پدریو کی یو دے حالاکہ دا یو اللہ نا بغیر بل خدای نش دے کدا خلق دا دی خپلو خبرونا من نشو نو پدری کی چی کم خلکو کفر کرے دے هاگوی لبا دردناک سزا ورکری کی گی افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونه والله غفور رحیم نو آیا دوی با اللہ تا توبہ نو باسی او داغن با معافی نغواڑی اللہ دیر معاف کون کے او رحم کون کے دے ما المسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبله الرسل وامه صدیقہ وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون مسيح علیہ السلام دا مریم زوی نور حسن وو بس یو رسول وو داغن مخ کی نور دیر رسولان تیر شوی وو داغ مور یو رختین خزوا او هغوی دوانو با ڈوڑے خوڑلا او گورا منگ دوی تا سنگ دا حقیقت نخی بیانا وو خو بیا دوی تا او گورا چی کم خوا اڑولی روان کلی شوی دی قل اتعبدون من دون اللہ ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم دوی تا او آیا چی آیا تاسو اللہ پریگ دے او دا هاگا چا عبادت کوئے چی هاگا نتاسو تا دا نقصان در کولو اختیار لری او ند نفع حالاکہ ہر سو اوری دن کے او پا ہر سو پوہ دن کے خو خاص ہم اللہ دے قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل ورتؤوا يا اے اہل کتابو
په خپل دین کې ناحق زیاتې مکوي او د هغه خلکو په خیالاتو پسې مزه چې تاسو نو مخ کې هغه په خپل بیلاری شو او نو ډېر خلک بیلاری کړل او نه غلطري ورکه شو. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. بني إسرائيل كي چه كم خلقو دا كفر لارخ پلکڑا پاغوی باندی دا داود علیه السلام او دا عيسى زوی دا مريم پجبا لانتو ویلی شو زکا چه هغوی سرکش شوی وو او زیاتی شروع کرده وو. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. هغوی یو بلدا بدو کارونو نا منکول پریخو دیوو دا عمل دیر خراب طریقه وا چه هغوی اختیار اکلا. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ننتو پا غوی کی دیر داس خلق وینے چی دا مومنانو پا مقابلہ کی دا کافرانو مرستا او ملگرتیا کوی یقیناً چی دیر خراب انجام دے ہاگا کم چی ددوی نفسنو ددوی دپارا تیار کرے دے اللہ ورتا پا غضب شوے دے او ہمیشہ با پا عذاب کی مبتلاوی. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمَ اتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ ولكن كثيرا منهم فاسقون. کچری واقعی دا خلق دا اللہ او دا پیغمبر علیہ السلام او دا ہا غسیز منون کی وے کم چی پا پیغمبر باندی نازل شوے وو نو حس کل بای دا مومنانو پا مقابلہ کی کافران زان لدوستان نجوڑا ولے خو پا دوی کی دیر خلق دا اللہ دا بندگین وطل دی. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. تبا دا مومنانو سرا پا دشمنه کولو کی دا طولو نزیاد سخت یهودیان او مشرکان بیامومه او دا ایمان والو سرا با پا دوسته کولو کی دا طولو نزیاد نزده ها خلق بیامومه چه ها غوی ویلیو چه مونگا نصارایو دا پا دی وجہ چی پا ہوئی کی عبادت گزار عالمان او دنیا پریخی فقیران ملنگان پاتی شوی دی پا ہوئی کی دا نفس غرور نشتا. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. کله چې هغوی هغه کلام اوري کم چې پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی نو تو وینې چې دا حق دا پیژندلو په وجه دا هغوی سترګې د اوښکو نه ډکې شي او وایي چې ای زمونږ ربا مونږه ایمان راوړی دی زمونږ نوم په گواهانو کې ولیکه او وای چی اخیر ولی با مونگا پا اللہ باندی ایمان نراوڑو او ولی با حغا
حق نه منو کم چې مونږ ته راغلی دی. هر کله چې مونږ دا خواهش لرو چې زمونږ رب دی مونږ د صالحانو خلکو سره شامل کړي. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. دا غوی د دې وینا په وجا الله غویلا داسې جنتونو ورکړل چې لاندې ترې ولې بهیږي او په هغې کې به همیشه اوسیږي. دا بدله ده د نیکانو خلکو دپاره. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم. او چا چې زمونږ د آیاتونو منلو نه انکار وکړو او هغه دروغ وګڼل نو هغه د دوزخ مستحق دي. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. اي خلقو چې ایمان مراوړې دې کم پاک سيزونه چې الله ستاسو د پاره حلال کړی دي هغه محرم وای او د حد نه ما اوړی. الله زیاتی کونکی خلق نفخوی. وکلوا مما رزقكم الله حلالا طیبا واتقوا الله الذی انتم به مؤمنون. کم حلال او پاک رزق چی الله تاسو له در کړی دی هغه خوره سکی او د هغه الله د نافرمانی نه ځان ساتئ چې تاسو پی ایمان راوړی دی. لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان فكفارته اطعام عشرة مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة ايام ذلك كفارة ايمانكم اذا حلفتم واحفظوا ايمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. تاسو چې کم بے مطلب قسمونه خورئ په هغې باندې الله تاسو نه نیسي. خو کم قسمونه چې تاسو په قصد خورئ په هغې به ضرور الله تاسو رانیسي. د داسې قسم ماتولو کفاره دا ده چې په لسو مسکینانو د اوسط درجې هغه ډوډۍ اخروئ کمه چې تاسو په خپل بال بچ باندې خوروئ یا هغوی په جامه پټ کړئ یا یو غلام آزاد کړئ او څوک چې د دې طاقت نه لري نو هغه دي درې ورځې روجې ونیسي. تاسو د قسمونو کفاره ده کله چې تاسو قسمونه اخرئ او بیا یې مات کړئ. د خپلو قسمونو حفاظت کوئ. دغه شان الله ستاسو د پاره خپل حکمونه واضح کوي د پاره د دې چې تاسو شکر وباسئ. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ايها خلقو چې ایمان مو راوړې دی دا شراب او جواری او دا دربارونه او فالونه دا ټول ګنده شیطانی کارونه دي. د دې نه ځان ساتئ. امید دی چې تاسو ته به کامیابی نصیب شي. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوه والبغضاء فی الخمر والمیسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. شیطان خدا غواړي
چې د شرابو او د جواره په ذریعہ ستاسو په مینس کې دشمنی او بغض واچوي او تاسو د الله د ذکر او د مانځنه من کړی نو آیا تاسو به د دې سيزونو نه من شئ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ د الله او دا غد رسول خبر اومنه او منشه لیکن کتا سو دا حکم نمخ واړو نو په شه چې زمونږ پر رسول باندې بس د صفا صفا حکم رسول زمواري وا ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين کم خلکو چې ایمان راوړو او نیک عمل شروع کړو نو هغوی چې مخکې سخوړلی سکلی وو په هغې به هیڅ گرفت نه وي خو په دې شرط چې آینده د هغې سیزونو نه ځان وساتي کم چې حرام کړی شوي دي او په ایمان باندې ټینګ پاتې شي او نیک کارونه کوي بیا چې د کم کم سیز نه دوی من کړی شي د هغې نه منه شي او د الله چې سفرمان وي هغه اومني بیا د خدای د یری سره نیک لار اختیار کړي الله نیکمل خلق فخوی یا ایها الذین آمنوا ليبلونكم الله بشیء من الصید تناله ایدیکم ورماحکم لیعلم الله من یخافه بالغیب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي الله به تاسو د هغه کار په ذریعہ په سخت ازمیخت کې اچوي چې بالکل به ورته ستاسو لاسونه او نیزې ورسی د دې معلومولو دپاره چې په تاسو کې څوک د هغه نه غایبانه یریږي بیا چې څوک د دې خبردارۍ نه وروستو دا الله دا مقرر کړی شوی حدونو نه واوړې دو نو داغه د پاره دردناک سزا ده یا ایها الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام اے خلکو چې ایمان مراوړې دے د احرام په حالت کې ښکار مولې او کو پتا سو کې چا قصدن دا کار وکړو نو کم زناور چې هغه وجلې وي داغه برابر یو زناور با د سارو نه نظر کوي چې فیصله به پتا سو کې دوا عادلان سړی کوي او دا نظر به کعبه ته رسولې کیږي یا کدا نوی نو د دې ګنا په کفاره کې با په یو سو مسکینانو باندې ډوډۍ خورول وي یا به داغه په اندازا روزه نیول وی دا زکه چې د خپل عمل مزه وسکی مخکې چې شوی دی هغه الله معاف کړل لیکن اوس کو چا دا حرکت دوباره وکړو نو داغه نبا الله بدله اخلي الله په ټول باندې غالب دی او د بدله غستلو طاقت لري احل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسياره وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون ستاسو د پاره د سمندر ښکار او داغې خوراک حلال کړی شو په کم ځای کې چې تاسو ودرېږئ
هلته هم دا خوړې شي او د قافلې د پاره تری د لارې توخه هم جوړولې شي. البته د وچ ښکار په تاسو باندې حرام کړی شوی دی تر څو چې تاسو د احرام په حالت کې یئ. نو د هغه الله د نافرمانۍ نه ځان وساتئ چې دغه مخې ته به تاسو ټول ګیر کړي حاضر کړي کېږئ. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. الله تعالى كعبة چې عزت مند کوټه ده د خلکو د پاره د اجتماعي ژوند د قیام ذریعہ جوړ کړه او عزت مند میاشت او د قربانې ساروی او د غاړي پټي هم په دې کار کې د امداد لپاره شامل کړل. دا ځکه چې تاسو ته معلوم شي چې الله د اسمانونو او د ځمکې د ټولو حالاتو نه خبر دی او هغه ته د هر سیس علم دی. اعلموا ان الله شدید العقاب وان الله غفور رحیم. خبردار شئ چ الله په سزا ورکول کې هم سخت او ورسره ډیر معاف کون کې او رحم کون کې هم دی. ما علی الرسول الا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. پر رسول باندې خو صرف د پیغام رسول ذمہواری دا وړاندې ستاسو ښکارا او پټ حالات الله ته معلوم دي. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. اے پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا چې پاک او ناپاک په هر حال کې یو برابر ندی. اگر که د ناپاکو سیزونو ډیرواله ستاسو زړونو لا هر څومره خوشحالي درولي نو اے د عقل خاوندانو د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتای. امید دی چې تاسو تبا کامیابی نصیب شي. یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء بدلكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبدلكم عفى الله عنها والله غفور حليم. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د داسې خبرو تپوسونه مکوي چې کو هغه در تخکاره کړی شي نو بیا به مو خوخي نوي. لیکن که تاسو د هغې په داسې وخت کې تپوس وکړو چې کله قرآن نازلیږي نو هغه به درته ضرور ښکاره کړي کیږي. د اوسه پورې چې تاسو څه کړي دي هغه درته الله معاف کړل. هغه معاف کوونکی او بردباره دی. قد سألها قوم من قبلكم ثم اصبحوا بها كافرين. ستاسو نه مخکې یوی ډلی دا قسم تپوسونه کړي وو بیا هغوی هم داغې خبرو په وجه په کفر کې اخته شو. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. الله نس بهیره مقرر کړی دا نه سایبه او نه وسیله او نه هام. خدا کافران په الله باندې د دروغ تهمت لګوي او په دوی کې اکثر خلک بے عقل دي چې داسې د وهمون خبرې مني. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون او هر کله چې ورته ویل شي چې راشي دې قانون ته کوم چې الله نازل کړي دي او د پیغمبر طرف ته راشي نو په جواب کې وایي چې زموږ د پاره خو بس هغه طریقه کافی ده چې په کوم باندې مونږ خپل پلار نیکونه موندلې دي آیا دوی په پلار نیکو پسې ځي اگر کو هغوی په هیڅ نه پوهېدل او د صحیح لارې نه هډو خبر نه وو يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون إيها خلقو چه إيمان مراوڑ دي د خپل ځان فکر کوي چې تاسو په خپل په نیغه لار باندې یې نو د بل د گمراهۍ نه تاسو ته هیڅ نقصان نه رسی تاسو د ټول واپس تګ الله ته دی بیا هغه به تاسو ته اوخی چې تاسو څه کړی دی يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين ايها خلقو چی ایمان مراوڑے دے هر کله چې پتا سو کې د چا د مرګ وخت راشي او هغه وصیت کوي نو د دې د پاره د شهادت نصاب داده چې تاسو د ډلې نه دی دوه تنه عادلان سړي گواهان مقرر کړی شي یا که چېرې تاسو د سفر په حالات کیای او هلته تاسو ته د مرګ مصیبت پیښ شي نو د غیر مسلمه خلکو نه د دوه تنه گواهان واغستې شي بیا مکو سه شک راشي نو د مانځنه رست دي دوانا گواهان پا جماعت کی حسار کریشی او حقوی دی پا اللہ قسم اخری او او دیوائی چی منگا دخپل فائده دا پارا گواهی نخر سو اگر کسوک زمونگا رشیدار وی خو منگا دا ہوئی رعایت نکو او نمونگا حقا گواهی پتون کیو چی حقا دا اللہ دا پارا وی کو منگا دا سی اکڑا نو پا گنانگارو کی بشمار شو فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين لیکن که چری پتا ولگی چې دې دوانو ځان په ګناه کې اخته کړې دې نو بیا دې د دوی په ځای دو نور سړی چې هغه د دې په نسبت د گواهی د پاره زیات مناسب وي د هغه خلکو نو ودرېږي چې د چا حق وهاله شوی وي او هغه دې په الله قسم اخري او او دی وایي چې زمونږ شهادت د هغه د شهادت نه زیات په حق دی او مونږه په خپل گواهی کې هیڅ زیات نه دی کړی او که مونږه داسې وکړو نو ظالمان به یو ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا
أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. پدې طریقې سره زیات امید کې دي شي چې خلک به ټیک ټیک شهادت کوي یا کم نه کم د دې خبرې نه به یریږي چې زمونږ د قسمونو نه وروستو چرته د نورو په قسمونو باندې زمونږ تردید ونشي. د الله نه ویریږي او واورئ چې الله نافرمان خلقو تا هدایت نکوی. یوم یجمع الله الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب. پا کم ورس چی با اللہ ٹول رسولان را جمع کری او تپوس بطری اکری چی تاسولا سی جواب در کری شو نو آغوی با عرض اکڑی چی مونگتا حس علم نشتا ٹول پت حقیقتو نهم تاتا معلوم دی. اذ قال اللہ یا عیس بن مریم اذکر نعمتی علیک وعلا والدتک اذ ایتک بروح القدس تکلم الناس فی المهد وکهلا وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبَرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. بیا هاغا وقت پا خیال کی راولے چی سو وقت با اللہ دا مریم زوی عیسیٰ تا فرمائی چی اے عیسیٰ دا مریم زویا یاد کرا زما هاغا نعمت چی ما تالا اوستا مور لدر کڑے وو ما پا پاک رو سرا ستاسو مدد اکڑو تا با پا زانگو کی هم دا خلقو سر خبری کولے او چی دیر عمر تا ورسے دے نو هم ما تالا دا کتاب او دا حکمت دا تورات او دا انجیل تعلیم در کرو تا با زما پا حکم دا خطینا مرغی شکل جوڑا ولو او پاغی کی بدی پوکے کولو او داغینه با زما په حکم مرغی جوړې دلا تا به مورزاده ړون او جزامی مریض یعنی د برګی مریض زما په حکم روغولو تا به مړی زما په حکم د قبرون نه راستل بیا چې تا کله بنی اسرائیل ته ښکار نه خې ویوړې او پاغوی کې چې کم خلک د حق نه منکر وو هغوی وویل چې دا نه خو د جادو نه سیوا بل هیڅ نه دی نو ته ما دا غوی نه بچ کړې او کله چې ما حواریانو ته اشاره وکړه چی پا ما باندی او زما پا رسول باندی ایمان راوڑای ناغوی اویل مونگا ایمان راوڑو او گواه اوسا چی مونگا مسلمانان یو. اذ قال الحواریون یا عیس ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائدتا من السماء قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنين. دا حواریانو پا سلسلہ کی دا واقعہ ہم یاد لرے چی کلا حواریانو اویل چی اے عیسیٰ دا مریم زویا آیا ستا رب پا مون باندی دا اسمان نا دا خوراکی و خوانچ نازل ولی شی نو عیسیٰ اویل دا اللہ نو ایرے گئے کتاس مومنان یے. قالو نرید ان نأكل منها وتطمئن قلوبنا
تطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. هغوی اویل مونگ بس دا غارو چی دا دغی خوانچینا خورا ککلو او زمونگ زلونا مطمئن شی او مونگ تا معلوم شی چی تا مونگ تا سویلی دی هغر اختیادی او مونگا باغي باندي گواهان شو. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. نو عيسى د مريم زوی دعا وکړه، اے الله زمونږ ربا په مونږ باندې د اسمان نه یو خوانچه نازل کړه چې هغه زمونږ د پاره او زمونږ د مخکینو او رستنو خلکو د پاره د خوشاله یو موقع جوړ شي او استاد طرفنا یو نه خوي مونږ له روزي راکړه او تخه روزي ورکون کیې. الله جواب ورکړو، زه هغه پتا سو نازلون کیم خود دین رستو کچا پتا سو کی کفر وکړو هغه لبا زه داسې سزا ورکوم چې په دنیا کې به ما چاله نوی ورکړي. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. غرز دا چی کل دا دے احسانونو وریادولو نپس اللہو فرمائی چی اے عیسیٰ دا مریم زویا، آیا تا خلکو تا ویلی وو چې د الله نه سیوا ما او زما مور هم خدایان جوړ کړی؟ نو هغه به په جواب کې عرض وکړي چې سبحان الله، پاکی دا تالرا، زما دا کار نه وو چې هغه خبره مې کړې وې چې دا غې د کولو ما ته حق نه وو. که ما داسې خبره کړې وې نو تا ته به ضرور معلومه وه. ته پوهېږې په هغه څه چې زما په زړه کې دي او زه نه پوهېږم په هغه څه چستا پتری کی دی. تو خود طول پٹو حقیقتن نا خبر یہ. ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا الله ربی و ربکم و کنت علیهم شهیدا ما دمت فیهم فلما توفیتنی كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. ما هوی تا بس هغه څه ویلی دی د کوم چې تا ما ته حکم کړی وو، دا چې د الله بندگی کوئ چې زما رب هم دی او ستاسو رب هم دی. زه د هغه وخت پورې د هغوی نگران وم تر څو چې زه د هغوی په منځ کې وم. کله چې تازه واپس راوغوښتلم نو ته په هغوی نگران وې او ته خو په ټولو سیزونو باندې نگران یې. تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اوس که تو هغوی لا سزا ورکړې نو هغوی ستا بندگان دي او که معافی کړې
نو تو غالب او حکمت والے. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. پس داغی با اللہ فرمائی دا غورز دا چی پا دیے کی رختن خلکو تا داغوی رختیا وینا فائدہ ورکوی داغوی دا پارا دا سی باغون دی چی لان دی تری نہرو نا بہیگی دلتا با ہوئی ہمیشہ اوسی اللہ داغوی نرازی شو او ہوئی دا اللہ نا دا لویا کامیابی دا. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وهو على كل شيء قدير. دزمكي او د اسمانونو بادشاہي خاص هم الله لردا او هغه په هر سیز باندې قدرت لري.